وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. او کویریږي تو چې د مخالفت نه په منځ د ښځې او میړې دواړې کې نو مقرر کوي یو فیصله کوونکی د طرفه د خپلوانې د سړي نه او یو فیصله کوونکی د خپلوانې د ښځې نه که اراده لري دواړه د جوړښت یو ځایوالي راولي الله تعالی په منځ د دواړې کې یو ځایوالی یقینا الله تعالی ډېر پوه خبردار دی. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. او تو چې د الله تعالی عبادت کوي او د هغه سره هیڅ شی مه شریکوئ او د مور او پلور سره احسان کوي او د خپلوانو سره او یتیمانو او مسکینانو سره او د خپلوانو ګاونډي سره او د څنګ ګاونډي سره او د څنګ ملګري سره او د مسافر سره او د خپل وینځې مریون سره احسان کوي بشک الله تعالی نه خوښوي هغه څوک چې کبرجن ډېر فخر کوي. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. هغه کسان چې بخل کوي او نور خلق ته د بخل کول حکم کوي او هغه څه پټوي چې الله تعالی دوی ته د خپل فضل نه ورکړي دي او میش د کافرونو د پوره سپکوونکي عذاب تیار کړی دی.